غربال ما هم داریم و یک مطمئن هستم شما پشتش دخ شدین چون گده چند روز مایش ندیده میشه. اگر صدای ما رو میشنوین، بله آقای غربال. بله یک مورا ما امید چه خسیات ول رایی و لوبان پایلو بدا نوزمون تا منتظری و مطمئن انتاسی هم مرتبه سبرانه منتظری هستی سوگی گتی. بله غربال صاحب دیر شر اخلاص در توایو دا افغانستان دا ملی و بلیلی سر دلتا دیر زیاد پاتا وی چه خاطره دا فرحان او عبدالرحمن څخه لري چې هغه دی یریږي نه د یو مینوال په هیڅ باندې چلته دوی د سره له نږدې څخه دوی د لیدي خاطرې خو بیخي ډېرې دي د دوی سره وخت تېرول د دوی سره یو ځای پاتې کېدل د دوی سفر تعقیبول خو د یو ځوان لوبډلمشر لوبډلمشري په یو نړیواله ټورنمنټ کې یو د پیاوړو ټیمونو خلاف د دې هغه کانفرنس او هغه زړورتیا چې ما وکتله هغه داسې اوسه دي چې ما سره به همیشه راسره وي که څه هم بعضې خلک به نیوکه کوي چې نوموړی ذمهواري په ښه توګه وانغستله یا ښه لوبې ونه کړله خو هغه څه چې ما ته د نږدې تعقیبول د ډېره په غټه سینه سره هره فیصله او هر وخت کې خپله ذمهواري په ښه توګه ترسره کوله دا چې ریزلټ زموږ په ګټه نه و او بعضې وخت کې فیصله زموږ په ګټه نه تمامېدله هغه بېله خبره د کرکټ دی په هغې کې د راځي یوه خاطره د عبدالرحمن نه چې دوی یو ورځ په نیټس کې لوبه کوله او زخمي شو په لاس ولګېد هغه عکس یې ما سره اوس هم شته دی دغه لاس یې همداسې را وپړسېد په هغه ځای کې دومره وخت په تېر نه شو ځکه ډېر په شدت ولګېد بې ډاکټر ته بوتو اسری ورته وکړه خو داسې چې ما خبرې کولې و چې نه زه بېخي روغ ما کتل چې لاس یې ډېر زخمي شوی دی هغه ضربه مې کتله هغه پړسوبه و هغه تاثیر مې په هغه ساعت کته خو چې ما به ورسره خبرې کولې ته اوس تپوس به مې کوو وایي نه زه بېخي روغ رمټ یم او لوبه کولی شم بیا ډاکټر ته بوتو هغه اسریانې ورته وکړل ښه و صحت یې دومره د اندېښنې وړ نه و خو د دې هغه د وطن سره مینه او په دغه خوږېدلي او په زخمي لاس باندې چې د ما ته کوم ډاډ راکوو چې ولا زه کوم اندېښنه ونه کړم دا زموږ یو پیاوړی توپوهونکی او توپچوونکی دی تر څو خپل چمتووالی به راته ښوده وایي چې نه زه بېخي برابر یم او کولی شم لوبه وکړم به عنوان یک بیننده زما دغه نه هېرېږي د یو لوبغاړي په حیث چې د ده څومره ذمهواري اخیستله بل به عنوان یک بیننده تمرینات تیم ملی تیم 19 سال ما را که میدیدین چطور ارزیابی میکردین تمریناتشان و آمادگی گرفتنشان در مقابل تیمایی که قرار بود مسابقه بتن؟ آمادگی خو یوازې د افغانستان لوبډلې نه ما ټولې لوبډلې تعقیبه ولې زه فکر نه کوم که دوی د بلې هرې لوبډلې په خپله آمادګۍ کې کوم سستي کړې وي یا کمه کړې وي دوی همیشه په وخت وتلل خپل تیاری به کوو خو یوه خبره یو بخش چې زما ورته خپله پام و دا و چې زمونږ سپورټینګ سټاف کېدای شي هومره نه و لکه څومره چې ضرورت و موږ خالي یو هیډ کوچ لرو چې د هغه ذمهواري تقریبا د توپ وهنې څخه تر توپ اچونې په هر څه باندې ټیټو په راوانو کېدای شي دغه یوه برخه وه چې که چیرې موږ د تیز توپ اچونکي ځان ته روزونکي لرلی او هغې د تیزو توپ اچونکو سره هغه خپل وخت په کافي ډول تېرولی که چې کافي کړو په نړیوال جام کې موږ ډېر ښایسته او پیاوړي تیز توپ اچونکي لرل خو د دوی لپاره د ځانګړي روزونکي نشتون کېدای شي یو وجه وه چې دوی په ډېرو لوبو کې ویک خزلې دل خو هغه ویک کې ویل چې غروال صاحب ډېر زیاته مننه ته برا سره او ساسره به خبري کوو خو بیا هم راځو خپل ملمنو ته فرحان زمور د تیز تو پاچون کو څه خدلته ډېر زیاته تمه په ورلد کاف کې خو برعکس زمور ورو تو پاچون کې هم بي خطر هغه زیات شو زلې دل کتا سو ګورې نو زمنګ بالران چې نن سبا په دې لیول کې دین او هغه په ورلد کې خیا دیږي کاغذ منګ سپینران دی او کفاس بالران دی کفاس بالران ګورې فضلک فاروقی په ورلد کپ کې تقریبا په 340 پیس کې بال وکړ او ورسره دوه سوینګونه هم کول او عبدالرحمن هم د 340 کې بالینګ کاوه یو لاونډر په دغه اوس موږ سپینران الحمدلله کو ګوري په شفیق الله غپاری اوس په ورلد کپ کې په ټاپ بالران نمبر 1 دی نو زمونږ بالران او زبدا وې ما چې موږ د خپل منیجمنت سره نه کوچس نه ډیر من نه کوچي موږ سره تقریبا دی او نیم کال دوه کال نه ډیر خواري وکړه او ډیر زحمت موږ سره وکاګو څومره چې موږ په کار واغې نه زیات موږ سره د هر لحاظ نه موږ باندې خواري وکړه مهنت وکړه عبدالرحمن داسې فکر وکړه چې فرحان نسته کپتان سي څنګه کله کله غوسه کړي نه غوسه کړي ریویا څنګه و نه ګرون کې ډیر خوا مثال کوم نه د سي حالات کې چې مثلا تر فشار لاندې لوبډل راتل او بیا یو لوبغاړي څخه غلطي تیروتنه کیږي وضعیت څه نه ډاډګیره نه به راکوله زه خو څنګه استرالیا چې میچ و بیا رابغې ډاډګیره نه به راکوله چې دلته بالي وکړه فیلډینګ مطابق بالي وکړه نو خو ډېر کپتانسي کول کپتانسي و
خب بسیار خوب، من میتونم یک سوال داشته باشم آقای رحمان. بازی که با ساوت آفریقا داشتین یک بار، بار اولین بازیتان هم ساوت آفریقا بود و آخرین بازیتان هم با ساوت آفریقا بود که بسیار فوق العاده ما درخشیدیم، شما درخشیدین، این چطور ارزیابی میکنه بازی را که با ساوت آفریقا داشتین؟ اول لوبه ډیر خو چې اوس دریش کې دیف کې موټ کړ او بیا هم ډیر خچې سک یک زره انرژي داشته او بیا اخرنی لوبه کې چې هغه هم ډیر یو سلسله په سمره ادب چې هغه هم بیا په اسانه سره چې سک نو دوړې لوبه خوي هغه هم ډیر مضبوط ټیمو خټیمو مونږه خلوبه وکړې او خټیمو زمونږه